علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر اوپر گران و پختہ نورنو بچو خویندونو ز محمد یوسف بنیرے تاسو په خدمت کې حاضری ما پننه خبرونه کې تاسو سره د رحمان بابا په یو داسې کلام باندې خبرې کول غواړم په کوم کلام کې چې هغه د خپل دلربا تعریف کړي د حسن او د خایس راځي چې اور رحمان بابا په دې کې سوي رحمان بابا وې دلربا کا د خپل حسن مخ عیان کا ډیر بیغمه جم مزلونه بلړزان کا پکیشور د صابرای به قیامت راشي اسرافیل غوندې آواز بهر نالان کا چې جام د لالو لبو وی نوشلے پیمانه د ذکر خون په دا تاوان کا د جبین پچین یا هسې رنگ پوئیگم چې محراب به د گایلو زړونو اوران کا او د پریشان گیسو دلیل یې عین دادے چې وابس زړونه په دا رنگ پریشان کا که جلوی د جمال شي معینه په شعلہ به نوس پوگ میا سب نان کا او کد بعد گزری وی وخا کو پائیتا دڑندو ستر گو دارو با خدای آسان کا او ک شانہ پتور زلف و باندھ کی دی مشک عمبر بدیوے پیسے ڈیران کا تور زلف ہم مشک دے ہم عمبر دے خزما لکم بختی خدای ماران کا کو پلو لمخ لری کا رحمانہ پدیدن با ہندوان واڑ مسلمان کا زما عزت مند و رحمان بابا اللہ ڈیر مین دے دا اللہ صفات بیانائی دا اللہ خائص بیانائی دا اللہ خائص سوگ نش بیان والے رحمان بابا کوشش کرے دے رحمان بابا دلربا کا دخبل حسن مخ عیان کا دیر بیغم جم زون بلرزان کا دانا چمنگ دا اللہ نہ تختو زما ونڈی والو آگت و ماوی آگ پر روڑے ڈیر مینو دل تب دے ملیشیا کے ایسے غٹو اللہ دیو بخشو صفا سوے دے جان لبے غٹ روڑے پکڑا بتے ما وہ تخت والا جان سر میں کہ خود ما تو مولا تما روڑے راکا نو ما بور تو تا اللہ اخلے کو روڑے اخلے دا غوے روڑے راکا نو مقصد میں دے چے دا ول منگا روڑے اخلو اللہ نالو دا ول منگا کور اخلو اللہ ناخلو دا ول منگا کارخانہ دکان پٹے اخلو اللہ ناخلو دا وجہ سدا وجہ دا چے من اللہ نے پہ جانتے اللہ لی درے نیجی سمرا خیست ہے داول منگا سر زر سپین زر دولت مال اخلو اولاد اخلو خزا بچی اخلو اللہ نا اخلو دا دی وجہ دادا چی دا اللہ دا خیست نخبر نیو مرحمن بابا وی کچھ چرے اللہ سبحانہ و تعالی خپل حسن ظاہر کی نفسر بوشی دیر بیغم ازلونا دیر بیغم جم ازلونا بلرزان کا دا دا چاپ پزلونا کی چی دا مینے بویم نشتا دے دا بسم پلڑزان شی دا بسم مین شروع کی چی یا اللہ دا تسم رخستا کلی پکشور دا سابرے با قیامت راشی اسرافیل گون دے آواز بحر نالان کا او سم رکم خلق چی سابران دی دا سابرانو پا وطن باندے دا صبر کون کو دا سابرے پاگے وطن با قیامت راشی بالکل صبر ب تمام شی او یا اللہ ما زر یا اللہ ما زر واخلا یا اللہ ما زر زان تنز دے کا یا اللہ ز درزم ہر سب د انسان نہ پاتشی او د اسرائیل اسرافیل غون دی آواز بہر نالان کا سنگ چی اسرافیل علیہ السلام شپیلو وئی د ہر شی چغی کی او دماکی شی نو د قرنگے آوازو نہ با ہر انسان کئی خفا بئی تا اللہ پس با خفای تا کسرنگی چی پا جنت کی اللہ سبحانہ و تعالی با طول جنتیان نغون کی اللہ دی منگا اللہ پا حضور کی جمع کی طول نو بیا با اللہ سبحانہ و تعالی جنتیان تا ہوئی چی آیا انتا اس تا ہر سمیلاو شو خوشحالی اگی بوئی چی بلکل خوشحالی دا سشی کمیش دے چی نشت دے اللہ بوئی چی دا یو سیس کمی دے دا سشی کمی دے زستا سو نرزا شم یعنی ستا سو نرسرمین کوما نو دا اللہ دی دار با اللہ چی سوکم لارشی و اللہ اوینی یو جلوہ دا اللہ اوینی جنتونا بطیر چی جنتونا حوری و غلمان و شراب و کباب و بلکل بطیر اللہ بوئی زی بستے اغیب نزی نو پا کشور دا سابیرائی با قیامت راشی چی سوک سابیر دی کنا اغیب آدم قیامت راشی اغیب ہم دا اللہ پسی سم سوزی با پسی او چی جام دا لالو لبو وینو شلے پا پیمانہ د ذکر خون پدا تاوان کا چاچم د اللہ د مین جام سکلے دے نو داغے په بدل کے اغسل کڑے خپل د ذکر وینی چی دے خپل سر قربان کڑے خپل ذکر وینی توی کڑی دی دا قیمتی سدے د خپل ذکر وینی ورکول اللہ لہ خو چاچی د اللہ د مین اغا جام وسکو د جبین پچینی حسی رنگ پوئے گم چی محراب بد د گائل زرن وران کا ہائے
د الله سبحانه وتعالى هر عاشق خپل خپل عاشق یعنی خپل معشوق چې د سپا عجیب انداز کې استایي کنه نو د تندی په دې کرخو باندې وایي زه داسې پوهېږم چې په کومو زړونو په کومو زړونو کې چې محراب جوړ شوی دی هغه به زخمي شي او هغه محراب به ختم شي یعنی چې محراب به د قایلو زړونو وران کا د زخمي زړونو هغه محراب به وران کړي دا کوم خلق چې عبادت کوي نو دی خو مونږ خو اوس عبادت د څه دپاره دي د غوښتلو دپاره دي دا خو الله چا ولیدو نو بس بیا به هر څه هېر کړي الله بس ته زما شه د پریشان ګیسو دلیل یې عین دا دی چې واپس زړونه په دا رنګ یې پریشان کا د الله د مینې هغه دلیل څه دی هغه دا دی چې یاره کم زړونه چې د الله سره مینه کوي نو بس هغه همیشه د همیشه دپاره سي په دغې رنګ یې پریشانې خفوي د الله د موندلو پسې خفوي د الله پلټون پسې پلټ ځانې د الله سبحانه وتعالی د ویسل پسې خفوي دا نه چې خفوي چې زه ولې مینم نه نه څنګه چې مجنون د لیلا پسې به خفو نو دغه رنګ یې د الله سبحانه وتعالی مینان په الله پسې خفوي الله دې موږ په دغې مینانو کې حساب کړي امین که جلوی د جمال شي معینه په شعله بنور سپوږمۍ سوینان کا الله سبحانه وتعالى د نور یو زرم د دنیا ته راولیږي د خپل ذات نور زرا نو سجل بوشي د نور سپوږمۍ به لکه څنګه چې ډوډۍ وسوځي په تنور کې تکه توره شي نور سپوږمۍ به داسې شي او که د باد ګذرې وي وخاکو پای ته د ړندو سترګو دارو به خدای آسان کا د الله سبحانه وتعالى د مینې هغه باد چې د کم دغه نه تیر شي د کوسۍ نه تیر شي نو د کومو خلکو چې سترګې نه یعنی څوک چا چې د الله سره څوک چې الله پیژني نه خو چې د الله د مینې بعد د هغه د کوسۍ نه تیر شو نو هغې له هم الله سبحانه وتعالی سترګې ورکړي د ړندو سترګو دارو به خدای آسان کا دا انسان په خپله نه مینېږي مینه دا چېرته راځي که نه دا پیدا کېږي نه دا څه شی نه دی چې په خپله پیدا شي نه یې په خپله سړی پیدا کولی شي دا قدرتي عطیه ده نو دا د الله سبحانه وتعالی د مینې باد چې وچلیږي په کومه کوڅه باندې په کوم کلي باندې په کومه لار باندې نو بیا کوم زړونه چې هغې د الله د مینې نه بېخبر و بلکل هغه سترګې ړندې وي نو هغې هغه دارو مسان شي هغې هم څه شي سترګور شي د هغې سترګې هم رڼا وکړي که شانه په تورو زلفو باندې کېږدي مشک عنبر به د یوې پیسې ډیران کا دومره الله ښایسته دی دا د الله دپاره هم راځي او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم دپاره هم راځي بهرحال رحمان بابا د دواړو سره مینه کړې ده نو کچرې په خپلو زلفو باندې منګس کې دي ګومنځ چې ورته بعضې پښتانه وایي که نه نو یعنی سچل به وشي دا مشک عمبر دا به د یوې پیسې ډیران څومره قیمتي ډیران بیا هم قیمتي په لکو په زرګاو اغوستل موندل نه شي خو دا مشک عمبر څومره خوشبویه څیز دی الله سبحانه وتعالى دومره خسته دی او رسول پاک صلی الله علیه وسلم دا دومره خسته پیدا کړی چې صرف منګس بس د زلف کې داسې کې نو مشک عنبر چې دی هغه ډیران شي او هغه بې قیمته دی وی پیسې ډیران شي تورې زلفې هم مشک دی هم عنبر دی خو زما لکم بخته یې خدای ماران کا وایي چې دا تورې زلفې دا عنبر هم دی او مشک هم دی مشک او عنبر دا خوشبویه څیز دی قیمتي څیز دی او رحمان بابا وایي چې زما لکم بخته یې خدای ماران کا ما ته خدای پاک ماران کړی دی یعنی چې چا قدر ونه کو او چا پسې تکل او لټون ونه کو نو دا به خامخا خماران شي چا چې د الله سره او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره مینه وکړه لټون یې پسې وکړو بس هغه مشک زلف مشک عنبر شي وکړو چاته مخ واړو قرآن کې فرمایي کې ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه ضنکا څوک چې زما د یاد نه ذکر دغه شي غافل شي او مخ واړی نو زه د ده ژوند تنګ کړم معیشه دي تنګ کړم نو دا رحمان بابا ځان دپاره نه وایي دا هسې د انسان دپاره وایي رحمان بابا ورسره ډېره مینه وه او په اخر کې رحمان بابا وایي که پلو له مخه لرې که رحمانه په دیدن به هندوان واړه مسلمان کا زمونږ نبی علیه السلام او زمونږ الله څومره ښایسته الله زمونږ نه دی هغه د ټولو انسانانو الله دی تمامو کایناتو الله دی نو دومره ښایسته چې کو صرف حجاب لرې کې چې زه څه یم او خلق وینو دا هندوان دا څوک چې نه مني که نه اندوان مقصد چې څوک یې نه مني چا په ایمان نشته دا به مؤمنان شي دا به معشقان شي زما عزتمندو دا د رحمان بابا کلام خو چېرې ستاسو خوښ شوي د الله تعالی لپاره په خپل یې هم ګورئ نورو سره یې هم شریکوئ الله به قدر وکړي.